د لویا مهربانه خدای په سپیڅلي نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1400 کال د تلې د میاشتې 15مه نېټه ده چې د 2020 کال د اکتوبر میاشتې له 12مې نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. د زیرې جزئیات بیشتری باید باشیم. هنوز چگونگی این جلسه و درستی مشخص نه. افغانستان سره د ازبکستان د سوداګریزې راکړې ورکړې ژمنه. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان اسلامي امارت ویاند وایي چې د مسکو په ناسته کې به د رئیس الوزرا د دوهم مرستیال عبدالسلام حنیفي په مشرۍ د اسلامي امارت یو لوړ پوړی پلاوی ګډون وکړي، خو تر اوسه د یادې ناستې جزئیات له کابل سره نه دي شریک شوي. انعام الله سمنګانی وایي چې اسلامي امارت به د مسکو له ناستې د افغانستان په ګټه کار واخلي او هڅه کوي چې زر تر زره د نړۍ هیوادونو سره رسمي تعاملاتو ته داخل شي. په ورته مهال عبدالله عبدالله ته نږدې سرچینو تلونیوس ته ویلي چې د مسکو ناستې ته حامد کرزی او عبدالله عبدالله هم وربلل شوي دي. کمیسیون غړی انعام الله سمنګانی وایي چې په دې غونډه کې د رئیس الوزرا د مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي په مشرۍ یو جګپوړی پلاوی ګډون کوي، خو تر اوسه د دې غونډې جزئیات له کابل سره نه دي شریک شوي. منتظر جزئیات بیشتری باید باشیم. هنوز چگونگی این جلسه به درستی مشخص نشده است. هرگاه معلومات بیشتری بیاید با شما از طریق رسانه ها شریک. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي چې داعش په افغانستان کې نظامی ځواک نه لري، خو د دغه ډلې په ګټه تبلیغات روان دي. امیر خان متقی د ترکیې د اناتولی خبری آژانس سره په خبرو کې وایي چې دغه تبلیغات د دې لپاره کیږي چې د افغانستان حکومت کمزوری وښودل شي او ګواښ کوي چې پر کابل د نړیوالو د فشارونو دوام داعش هڅوي. له دې سره هممهاله نوموړی له نړیوالې ټولنې غواړي چې په افغانستان کې نیمګړې پراختیایي پروژې بیا له سره ورغوي. ازبکستان له افغانستان سره د سوداګریزو اړیکو ترانزیټي او بشر دوستانه مرستو د پراختیا او زیاتوالي په برخه کار کوي. د ازبکستان د لومړي وزیر مرستیال وایي چې د افغان چارواکو سره په وروستۍ ناسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د پانګونې پر زیاتوالي او همدا ډول د سوداګرۍ پر ښه والي خبرې کړې او د دغه ډول ناستو پر دوام ټینګار شوی. له بلې خوا د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې دمګړۍ له ازبکستان سره د سوداګرۍ او ترانزیټ په برخه کې د اړیکو پراختیا ډیره مهمه او د اهمیت وړ ده. ازبکستان د افغانستان دریم سوداګریز شریک او د تاجکستان په ګاونډ کې پروت د منځنۍ آسیا هغه مخکښ هیواد دی چې د پخواني حکومت تر سقوط وروسته یې له افغانستان سره د سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو پراختیا ته لیوالتیا ښودلې ده. د ازبکستان د لومړي وزیر مرستیال د دواړو هیوادونو د چارواکو ترمنځ له ګډې غونډې وروسته د سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو پر ښه والي او د پانګونو پر پراخېدو ټینګار کوي. یعنی بس برادر موږ له خپلو افغان ورونو سره پر دې خبرې کړې دي چې تر دې وروسته څرنګه هغوی ته برېښنا برابره کړو او پر افغانستان برېښنا پرې نه شي. موږ په دې برخه کې خپلې همکارۍ ته دوام ورکوو او موږ له افغانانو غواړو چې صادق واوسي. زموږ دوستي او ورورولي به دوام ولري او موږ به خپل ورونه د ژمي په بدو شرایطو کې یوازې پرې نه ږدو. افغانستان له ازبکستان سره د سوداګرۍ او پانګونې د پراختیا او دغه راز د ترانزیټ د ښوالي په برخه کې ډېرې پروژې لري. اوس مهال د هیواد د اړتیا وړ برېښنا یوه برخه له ازبکستان تامینېږي او په دې برخه کې له دغه هیواد نه افغانستان ته د برېښنا د مزو د غځولو د څو پروژو طرحې تر کار لاندې دي. مسائل ترانزیتي سر راه تاجران افغان وجود داشت. در رابطه به حل این مسائل گفتگو شد و پیشرفت هم داشتیم و مشکلات محصلان افغان در ازبکستان داشتند، در رابطه با آن با وزیر تحصیلات عالی ازبکستان گفتگو شد. د سړکونو او اوسپنې پټلۍ د جوړولو په برخه کې هم د افغانستان ته د شاوخوا 200 میلیونه ډالرو په ارزښت توکي صادروي. په داسې حال کې چې ازبکستان ته د هیواد صادرات خورا لږ دي، د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلان له ازبکستان سره د سوداګریزو اړیکو پراختیا په سیمه او ازبکستان کې د سوداګرۍ د ودې لپاره مهمه بولي. اهمیت ازبکستان از لحاظ اقتصادي برای ما بسیار مهم است و او سرحد خود باز ماندن و فعلا همکاری خود اعلان کردن. یک سفر خوبی کاری بودن از نظر سکتور خصوصی.
حکومتي چارواکي وایي چې ټاکل شوې ده د افغانستان او ازبکستان ګډې کاري ډلې تر لسو نورو ورځو پورې د دواړو هیوادونو ترمنځ د همکاریو د څرنګوالي لپاره د لارې یوه نقشه چمتو کړي. دوی وایي چې له ازبکستاني چارواکو سره د تېرې ورځې په خبرو کې د سوداګرۍ د پراختیا او سیمه ییز اتصال په تړاو هم خبرې شوې دي. د ملي دفاع وزارت لومړی مرستیال د هیواد د پولو د امنیت پر ساتنه او په خپلواکه توګه پر دفاع ټینګار کوي. ملا محمد فاضل مظلوم د هیواد له پوځ نه غواړي چې له پولو دفاع وکړي او د هیوادوالو د امنیت د تأمین لپاره هم له پخوا ډیر کوشش وکړي. په ورته مهال مولوي عطاالله عمري د مزار شریف قل اردو د قماندان په توګه خپله دنده پیل کړه. له ماشومانو د ملګرو ملتونو د ملاتړ صندوق له افغان حکومت غواړي چې د ټولو نجونو زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي. د دغه بنسټ اجرایي مرستیال چې تیره اونۍ کابل ته راغلی و وایي چې د شته حکومت چارواکو په ناستو کې په خبرو کې ویلي چې تر راتلونکو دوو میاشتو پورې د ښوونځیو ښوونیز نصاب وروستی کیږي او ژمنه یې کړې چې نجونو زده کوونکو ته به د زده کړو اجازه ورکړي. په ورته مهال یو شمېر نجونې زده کوونکې د خپلو ښوونځیو د پرانیستو وختون کدی ل یوی میاشی راهیسه لش پغم تولگی پورت انجونی خوانزیو تا ل تگه رایزی که هست آموختنش فرض است. امروز ما به همه چیز ضرورت داریم، به دکتر ضرورت داریم که خواهرهای ما بدون تشویش بدون حراس رفته بتانن که علاج شوند. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق د معلوماتو له مخې په 2001 کال کې یوازې 1 میلیون کسان ښوونځیو ته تلل او 6000 ښوونځي په هیواد کې فعاله وو. خو د روان زیږیز کال په پیل کې د زده کوونکو شمیر 10 میلیونو او د ښوونځیو شمیر 1300000 ته رسیدلی وو. بیا هم ښه راغلاست. په کندهار کې د یوه دولتي ښوونځي د ودانۍ مالک وایي چې پوهنې ریاست یې د 2 کلونو کرایه نه ده ورکړې. نوموړی وایي که د شوي قرارداد مطابق یې د ودانۍ کرایه نوره هم وځنډیږي، نور مجبور دی چې د ښوونځي د تخلیه کولو غوښتنه وکړي. بلخوا د دې ولایت د پوهنې ریاست وایي په دې تړاو به له پوهنې وزارت سره خبرې وکړي. د کندهار ښار په 9مه ناحیه کې د مجبور آباد په نوم د ښوونځي د ودانۍ 4م کال دی چې د پوهنې ریاست ته په کرایه ورکړل شوی ده. د دې ودانۍ مالک وایي له تیرو 2 کلونو راهیسې پوهنې ریاست میاشتنۍ کرایه نه ده ورکړې او که د قرارداد مطابق کرایه نوره هم وځنډیږي، مجبور دی چې د ښوونځي له مسؤلینو د تخلیه غوښتنه وکړي. ما د دې کلي و د مالیې د ولس دپاره اوله ورځ مېم نه دغه کول د دوی دپاره چې دا کوچنیان د کوڅو د دې سره وګرځي زارۍ معرف کوه د ما لاسه دغې موږ ته تقریبا 2 واره د مکتب دروازه بنده سوې ده چې موږ خپل مکتب ته راتلی نه سو. موږ مراجعه کړې ده راغلي خپل مکتب ته چې کار وکړو دوی دروازه راته بنده کړې چې مکتب ته نسي راتلی تر څو چې ما کرایه رانه کړي. د کندهار د پوهنې ریاست مسؤلین وایي د هغو قراردادیانو د تعمیرونو کرایه ورکوي چې نوی قرارداد ورسره شوی، خو د پخواني حکومت د قراردادیانو د پیسو په اړه به مرکزی اداره تصمیم نیسي. هغه مو وزارت په جریان کې اچولی دی چې څه سرایونه د رقمستا په ولسوالیو کې او په مرکز کې د هغو د دومره کلونو کرایې نه دي اجرا سوي. د هغو په حق باندې تاسو څنګه تصمیم نیسئ؟ نو د پوهنې وزارت به د مالیې د وزارت سره په همغږۍ باندې هغه سره تصمیم نیسي. د کندهار ولایت په مرکز ولسوالۍ کې لا هم زیات ښوونځي شته چې ودانۍ نه لري یا یې تخریب شوي ودانۍ بیا جوړولو ته اړتیا لري. په ننګرهار کې د کتابونو پلورلو بازار کمرنګه شوی دی. د یاد ولایت کتاب پلورونکي وایي په وروستیو تحولاتو سره د کتابونو اخیستونکي کم شوي دي او علت یې غربت په ګوته کوي چې خلک یې د اخیستو توان نه لري. دوی همدار از وایي د اسلامي امارت لخوا پر کتابونو محصول زیات شوی چې دوی له حکومته د کموالي غوښتنه کوي. زاهد الله له تیرو 12 کالو راهیسې په جلال آباد ښار کې د کتابونو یوه لویه هټۍ لري. هغه وایي پخوا د کتابونو بازار ښه و او اخیستونکي هم زیات ول، خو په وروستیو تحولاتو سره یې هغه پخوانۍ مزه تللې ده. موږ له اسلامي امارت مشرانو څخه دغه غوښتنه کوو، دا ترې موږ بار بار ترې کوو تر څو د کتاب هغه ټکس چې دوی پرې لګولی دی هغه ټکس مکمل ختم شي، تر څو لوستونکو ته موږ کتاب په ارزانه راورسو او ارزانه ورته ورکړو. دلته په دې مارکیټ کې یو شمېر کتاب پلورونکي وایي په تیر کې له دوی د پخواني حکومت کارکوونکو کتابونه زیات اخیستل. موږ غواړو دولت نه د نوي دولت نه چې په راتلونکي کې دغه کتابخانو ته د دې ګمرکاتو ته ډېره توجه وکړي، ځکه د کتاب مسؤول جګ شوی دی
او خلق دی وس نه لري چې کتاب والی سوداګان کیږي خو هغه سوداګان نه کیږي لکه مخکې پرتله چې کیدی او بل مهمه مسله په کې دا چې ماشونه چې خلکو ته ور نه کی نو سویم که کتاب تر رسسه ولري د دغه کتاب پلورونکو په باور کوم کتابونه چې ګمرک کې د لوړ ټکس لامله بند پاتې په دې کې هغه کتابونه هم شامل دي چې اسلامي امارات په نوي نصاب کې شامل کړي دي. بیا هم ښه راغلاست. یو شمېر هیوادوال د افغانیو پر وړاندې د ډالرو د بیې له لوړېدو شکایت کوي. دوی وایي چې د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو لوړېدل د دې لامل شوي چې په بازارونو کې د توکو بیې لوړې شي او له بلې خوا دغه کار بازار له دواړ سره مخ کړی دی. د پلازمېنې اوسیدونکي له مرکزي بانکه غواړي چې د اسعارو د بازار په منظم کولو سره د سوداګرۍ او د کار کولو ښه بستر رامنځته کړي. د هیواد په بازارونو کې د لومړنیو توکو د بیو له لوړېدو سره سم یو شمېر هیوادوال د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو د ارزښت له لوړېدو اندېښمن شوي دي. دوی وایي دمګړی د ډالر ارزښت شاوخوا نوي افغانیو ته رسېدلی دی. ینا د یک کسی پیدا نمیشه که نرخ ډالر تثبیت بکنه که ډالر چند است. نیست یک صد بالا میره یک صد پایین میره. اگر پایین هم میره ده سنت بالا میره سه سنت پایین میره. کسی را فهمید پرسان نمیکنه که می چرا می چرا رقم است حساب زی. یو شمېر صرفان د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو د ارزښت د لوړېدو لامل په بانکونو کې د پیسو نشتوالی ګڼي. پیش از آمدن امارت اسلامي در هفته 40 الی 50 میلیون ډالر امریکایی عرضه میشد به بازار تا که افغانی جمع‌آوری شوه و به خاطر رفع ضرورت مارکیټ بوده. چون شما خبر داری که افغانستان یک مملکت وارداتی هستند و هر چیز ما مواد خوراکی و ارتزاکی و نفتی از بیرون مملکت می از بیرون افغانستان هستن و تمامشان به ډالر می بلاستر د روزا قدر به رو به افزایش هستن. میگن که در بانگا زیافتر پول نیست، پول افغانی نیست و به می خاطر نرخ ډالر روز به روز به افزایش هست. دمګړی په هیواد کې لوی سوداګریزی راکړې ورکړې پر ډالرو کیږي او هم دارست. افغانستان په کال کې د 8.5 میلیارد ډالرو په ارزښت واردات کوي چې دا چاره هم پر ډالرو ترسره کوي. یو شمېر صرفان وایي په دې وروستیو کې له هیواده ډالر قاچاق کیږي او دې چارې هم هیواد لپاره یو سرخوږی جوړ کړی دی. بیا هم ښه راغلاست. په پکتیا ولایت کې د ګردیز زرمت سرک د جوړولو چارې پیل شوې. د دغه سرک د جوړېدو چارې د پخواني حکومت په وخت کې پیل شوې وې خو د امنیتي ګواښونو له امله بندې شوې وې. د پکتیا اوسیدونکي د دغه سرک د جوړولو خوښ دي او وایي چې په دغه ولایت کې نیمه کار شوې پروژې بیرته له سره پلی شي. په ورته مهال سیمه ییز چارواکي وایي چې د دغه سرک رغنیزې چارې به تر راتلونکي کاله بشپړې شي. له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې سره زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه کوم. ښه شپه ولرئ.